خواري مې ډېره درڅه وکړه خو وار مې نه کړې هسې رندې مې د کجوري په لرګي راښکلې بوډو نار ځای لګېدلي بچې دو هیت چې یو پښتون خو هم د منصوبې ته غاړه کېنښوده هغه وی ګیس مې ښکته نه ځي بره سر ته خیږي ما وی غرق شوي خو ته ورته په سر ودرېږه تا ته خو پته ده چې ما خو ځان په تا وخوړو تم راته ووایې چې را تا خپل ځان په چا وخوړو او زما یوه چیلی خو هغه د لوږې مړه شوه د شوتل روغ تیر خو مې لاړ ستاسو په غوا وخوړو او بله قدره چې کله مسکي شي راته وګوري خوشحاله مې کي کله نیت بد کي په زړګي څه خفګان ورېږي د یار طبیعت هم مړه سم دی بټه باد موسم دی سات کې صفا وي او په سات کې باران ورېږي او بله چې ما یې نقصان دی مې پیدې ته غاړه کېنښوده ما چې هغې ته نو دې ته غاړه کېنښوده او بوډو نار ځای لګېدلي بچې دو هیت چې خو یو پښتونخوا هم دې منصوبې ته غاړه کېنښوده ما یې نقصان دی مې پیدې ته غاړه کېنښوده او ما چې هغې ته نو دې ته غاړه کېنښوده بوډو نار ځای لګېدلي بچې دو هیت چې یو پښتونخوا هم دې منصوبې ته غاړه کېنښوده او بله چې ما خو د هرې ناروا ته ملا تړلې وه خو غنې مې ډېرې داسې ډېرې په زړګي راښکلې خواري مې ډېره درڅه وکړه خو وار مې نه کړې هسې رندې مې د کجوري په لرګي راښکلې او ما او جانان پرون دواړو د مینې باس چېړلې دی لوړه به جوورې ته راکاږو په مزه مزه بس خبرې ډېرې سر یو خو په دې پویه شه او تا به تې رقیبه اوس وکاږو په مزه مزه چې شاعر منم سړی د کار ښکاري د پښتو ژبې خدمتګار ښکاري که ټولو خلکو ته دا پاس اسمان شي خو خپلې ښځې ته وزګار ښکاري شاید صاحب یوه قطعه به درته بله ووایم چې دغه چې ما وی ته دومره پال پرهیز او علاج څه لکوي چې څوک وایي سوري ته سمله او څوک وایي پنور ودرېږه هغه وی ګیس مې ښکته نه ځي بره سر ته خیږي ما وی غرق شوي خو ته ورته په سر ودرېږه ډېره مننه انګار صاحب ډېره مهرباني تاسو ډېره زیاته شکریه مننه